بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو, په دې ویډیو کې تاسو سره درې غوره نصیحتونه شریکوم, نو د ویډیو تر پایه موږ سره ملتیا وکړئ. دوستانو, درې شیان په اسانۍ له لاسه مه ورکوئ: دوست, وخت او ځواني. د درېو کسانو تل احترام کوئ: مور, پلار او استاد. درې شیان په خپله وګټه: عقل, صبر, حکمت. درې شیان همیشه په یاد لره: مرګ, احسان او قرض. درې شیان تر لمر زیات وپیژنه: الله تعالی جل جلاله, خپل ځان او د بل حق. درې شیان زیات خواږوي: مال, اولاد او ازادي. د درېو شیانو ساتنه کوه: نفس, امانت او د بل عیب. درې شیان په احتیاط پورته کوه: قلم, قدم او قسم. درې کسان په خو یادوه: استاز, عالم او احسان کوونکی. درې شیان ډیر لږ دي: امانت, رښتیا او حق خبره. درې کسان مخوخوه: جاهل دوست, دلما عالم او بد اخلاقه خزه. درې کسان کامیاب دي: عالم, شهید او مظلوم. درې کسان ناکام دي: کافر, منافق او مشرک. درې کسان په بدو یادوه: نمرود, فرعون او ابو جهل. درې شیان ډیر دي: دروغ, غیبت او بدبینی. درېو کسانو ته دعا کوه: مور, پلار او استاد. درېو کسانو سره دښمنی مکوه: عابد, زاهد او عالم دین. په درېو شیانو پابند اوسئ: لمونځ, رښتیا ویل, د خدای جل جلاله د مخلوق خدمت کول. د درې شیانو په ساتنه کې ټینګ اوسئ: سترګې, جامې او نفس. سترګې, جامې او نفس. درې شیان تل تر خپلې ارادې لاندې ساتئ: ژبه, زړه او غوږونه. همیشه درې شیان په یاد ولرئ: مرګ, احسان او قرض. دوستانو, دا غوره نصیحتونه چې تاسو سره مو شریک کړل, په دې هیله چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. نو در سره لایک کړئ او د نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله پامان.